خبر دیگه نه نره گوشم آمده بدا نمیتیجه برو Thank you.
شفقه جوړی کراري نه شکر وڅونه نکړه کړه ګوره مې دا لږ درکوم ايرس صفر دا مخامه خو ورې دې سره ګډه نه پاتې را سره زو ولدي او فيدي صفر دې یو کارټنګ سو نه دي دې کې ګوې ده سر راواړو نه نه اصلي شعر اخلي Ve tam bir detay bizim mutfağımız bu kanalda yer alıyor.